السلام علیکم مینوالو زم تاسو رور تاسو قربا ابراهيم جان او تاسو مسر موجود دي لکه بخت بيدار محمد علي او مرايات خانو مونږ د السود د ټریپ دا دیم اپیزود ده لاله ویډیو تاسو په فیسبوک یوټیوب او انستګرام ملوي کی او دا دیم ده اوس مونږ تقریبا د السودا چکم سٹارٹنگ پوائنٹ ہے دا او چکم غر سٹارٹ کی نا کا شروع کی دن کے دے لگ سات مخے نشتا کو سو ہاں او اندازہ دے چلا رہا نشتا ابراہیم ہاں دار نشتا برشتی شتی برشتی دن دے مو خود دن دے راغلی دن راغلا ہو بنا رہا جن شقا دے نسا دا دا ابھا خاص پارک تے صحیح ہے میرے خیستہ زگیر ہے جی روان اختر لرا شی غټ اختر لرا شی من کل تتلی و بیرا شی چکر روانه کوی او دا ډیر خسته زګره دین م ډیر لته پندو شی لیډیز کوم نه دی ځان سره لیډیز را ولې سي چرای مطلب چې دا مطلب فیملی اند لیکنه هغه ځان سره لیډیز را ولې صحیح شو ډیر کډاو م کوینو تکه مخامه کار د سوې په رڼا کې په دې محراب ونځي ځخکاری داس مونږ مخې شهر سټ روان یو دا به السودګانې دوی دی یو ته السودا قدیم یو ته جدید وای په انګریزي کو ته قدیم یو په عربي کو ته جدید وای شو دا ګس سټ چې لارتلی دا السودا قدیم دا ورځه اوس چې دا مونږ قدیم ته زموږ جدید ته زو او مخکې بل اشاره براشي پای کې دلته کې زابل لاره ډېر خورې ځای دی هغه جدید مخکې اشاره کوي دا په ټول کې دا غرور سلسله دي دا غرور شاد دي دا هم خپل خسته علاقه ده او دا زیات ډیولپمنت کار وکړي شي او تل دا شنه وکړي شي مخ ته کومه مسوده جدید پای کوټلې مټلې او دا شنه وکړي سوا دي نو دیو جن مطلب هغه ته جدید وایي نظاری سو تلی دی اوس پټی مټی دی مطلب پټی کو شی خو نه بیا ما غوا غا اثر رشتي خلک وسنه کری مال دار شی خلک نه نو نو خسته خسته غا پختو کې پړو د سوې دا پړوي پړو کټی جی سو بغلې با خسته خسته بغلې دی او وسنه کری کنه وبوم شتي او بارانوم خب زبردست کی په دوه مرز لازم لیک باران کی او دا خلک وس مطلب مالدار شی وس په پټو بغلو بنو سکی مرحبا لكم في منطقة عسيرة عودة سعودية كم متاسطم مرحبا واي من خوي جيب على السودة درسون باران بيخوش و باران نشتي زخير ده وريزو بشتي و نور ده شاگرام اغا محاورة ده دے کیمرو ڈر تک کرتا کیمری سری لکھ لے روستی ابھا وادی رہا ہماری اوڈر کھڑ جگہ رہے ایستا آیا جمعی ہوں پوری دوانا مانے اوڑا خیلی دیکھ اس نظر میں ازداری ہے جمعی ہوں دیکھ اس طرح مطلب میرے خیلی بگنی ہے